बादशाह पोई शो सरासर पा हकीकत ची यूसुफ नदी खाली लकेरामत जान सराई वजीरई बांदी मामूर करो औ खुदाई ताला वर बंद खपल फजल ज़हूर करो। बादशाह उकड़ल वर्तखा डेर इख्तियारुना बादशाह वर्कड़ल वर्तख डेर इख्तियारुना दगली ज़खीरा कड़ल अंबारुना चिवो कालो नेटा कलपुराश्वा औ दुनिया बंदे दकहत गलबाश्वा द मिसर नची हर चरता वतन पलटुन की दगली बहरियो तनवो लोई वड़द लरी लरी ला इलाशू फकीरान शू ददानी दनी मुख्ताज शू गर्जी दल बकोर पकोर कली पकली गर्जी दल बकोर पकोर कली पकली औ पकी जनी जनी मिसर तार गली औ दगशानी बा हर सो खबरी दल दगशानी बजनी हर सो खबरी दल औ दगली बख्याल ब मिसर तरतल औ हलत मिसर की यूसुफ अलैहिस्सलाम औ मुकरर चिद गली ब इंतजाम औ द यूसुफ मीरनी उरुणा द यूसुफ मीरनी उरुणा रा बयादशी द यूसुफ मीरनी उरुणा बरयादशी औ द गलबई सबब द मुलाकात शी वशवदासी द यूसुफ रुणा खबर शू औ कफिली सरा द मिसर प सफर शू औ द गली द पारजी द मिसर खारता यूसुफ रोर ये मुंतजिर दीदार था फरियादी वर पसी अखला कदमुना खुदाई बदर कड़ी दली कलू सवा गुना वेच हर कला दरुन श्वलू बखार के औ द गली द पार वदरी दल कतार के दुईच हर कला दारुन शूप कतार के औ द गली द पार वदरी दल कतार के यूसुफ वाड़ा उरुणा खपल ओ बेजंदल औ दास रंगी वर सरा उकड़लु चल इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद शरीफ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। देखो खुशी इज्जतमंदो
د یوسف علیہ السلام واقعات سو مو په اشعارو کې بیان کړه. د یوسف علیہ السلام واقعا په سونو نه زیاتو خلکو بیان کړي دو، زراو خلکو زیاتو بیان کړي دو، شاعرونو په شعرونو کې بیان کړي دو او مشیرون یې متلونو کې یې دی. خو چونکه دادی قرآن پاک د حصو نه یوه اهمه حصه ده، دې واجه نه خو دې واقعې ته ډېر فوقیت حاصل ده. زه تاسو ته یو خاص د سوره یوسف یو فضیلت نن بیانوم، خصوصا هغه خلک چې د هغو بچی نه کېږي خو هغو ښځې بچی کېږي، نارینه بچی نه کېږي. هغو ته دا پکار دي چې هغه د سوره یوسف تلاوت شروع کړي. کم سے کم روزانه یو ځلې د سوره یوسف تلاوت کوي چې د چا بالکل د بچو امکان نه وي، الله پاک به دې صورت سره د بچو امکان پیدا کړي. الله ارزه کوونه والا دا او د الله کوان داسې دي چې هغه چا ته په څه شي کې محتاج نه وي، چې کله اراده وکړي بیا هغه چا خود به خود کېږي. نو سوره یوسف تلاوت چې کوم دا هغې دپاره ډېر ضروري ده. کله چې امید پیدا شي 2 میاشتې بعد بیا دا صورت په کاغذ باندې ولیکي وړیکه وړیکه. اوس اوس اوقات طریقه د کمپیوټر باندې وړیکه وړیکه ملوي، بیا هغه مور باندې په مټ باندې ولګوي. ان شاء الله ولذي چې د هغې ته به الله پاک نرینا بچای حویر کوي او وی به شوشتا حسین او جمیل او د هغې جسم چې څومره کړه وړوي هغه ټیک ټاک وي. اوس د مو عزتمندو یوسف علیه السلام واقعا مو چې کومه په شعرونو کې بیان کړله دا په اصل کې د سر ترجمه خلاصه وه. د یوسف علیه السلام ورونه هغه موږ په شعرونو کې ورسول یوسف علیه السلام ته. اوس یوسف علیه السلام دربار ته چې کله هغه نه کړل، چونکه چار کو یوسف علیه السلام نه کوله، هغې دپاره خپل غلامون وو هغو په چار کوله. دې وجې نه بادشاہ حضرت یوسف علیہ السلام چې وو دا د دې په انتظار وو چې موږ وروڼه به ارسي. یو دا بل دا چې الله پاک په طریق یوسفه چې اکی به وروڼو ته د کور نه دې واجې در وایستلی چې د پلور محبت و تو سره هغه کور در وایستلی کیته یې وتریلی، بیا یې کینا خارج کړلې، په مصر یې خارج کړې، زوی په زوی دې ډکارې وویلې. خو ای یوسفه د مو په غیرت ته قسم وي چې دا تو دا خپل وروڼه چې چا ته کور نه ایستلی دا مې تو ته ملنګونو غوندې په دروازې کې ونه درول، بیا خو یې مو سره خدای شته دا به زه تو ته ملنګونو غوندې درول او تو ته مې مجبور کوو چې دا تو بچی ومني او دمو خالقیت ومني چې دمو قدرت څومره ده او د خلکو سوچ او فکر یې څه ده. نو په واقعي کې داسې ودخلت سن القطح واصاب ارض کنعان والشام. یوسف علیہ السلام واقعا هغه
چې دا وکولا ابو دیوا قران پاک دا نکړه بیان ځکه چې قران خاص موضوع بیانوي تاریخ په هغه باندې بیا ډېر یعنی کې تفصیل خبره کړې وو چونکه دا جمادی الثانی غالبا چې اخره جمادو بلې جمعه تا یعنی کې مشوم ټیم کې دی رجب د میاشتې ختمه هي امکان دا دیو جنا مخته جمعه کې به رجب په سلسله باندې خبرې کوو او دا واقعات حضرت یوسف علیہ السلام دیو جنا موجا لړډو د مخته جمعه کې به یوسف علیہ السلام واقعا نه بلکې د رجب خاص فضایل دي هغه بیانو د باغې نه پاستا څومره واقعات یوسف علیہ السلام کوتی وی هغه موجا بیانو کہت سلسلہ قرآن پاک شروع کرلا چکلا کہت شروع شوال وکولا دے ذخیرہ اندوزی چاکم وقت و آغا تیر شوال یوسف علیہ السلام چا اکمی ترکی سر اخبر ازڑا گوشتل او دتا اللہ طرفنا علمو آغا غنمو سٹاکونا او دے پور سٹاکونا دا ولا گول او بیائے هغه نه پاس دا هغه پسې تالی ولا غولې هغه پسې داسې خاص کسان ولا غول چې هغه کرپشن نه کوي هغه ساني په معلوم کړ چې څوک سیدي هغه نوما دی هغه د کلی نوما او د هغه ټیم تاریخ دا په نوٹ کوو هغه نه پاس ته هغه دا یعنی کې تو څه غلا ورکاو او د کنعان یا د شام خلق هته نه خبر شو ځکه چې کهات صرف په مصر نه بلکہ دے مصر نا علاوہ نور ډیر علاقی وی چې آغا د قحط په دغه عزت کې ارولې وي چې باغې کې شام فلسطین او دارنګي کنعان دایله کې باغې کې شامل دي چې دا خلک هم په دغه قحط کې نو دې واجنا کنعان خلکو زوی پوزي او پښتن سره شروع کړ خو هغه وړه سټکونه هغه ختم شو کله هو وکول ارساوا بیا هغه ته روان یوسف علیہ السلام ورونه هغه ته پلور وی چې بلکې ورونه وی ته وی پلور تا زمانو وی ته وی چې ابا په مصر کې بادشاہ دا اغي سره د غنم سٹاک تا یو بلدا چې پورا غي سره ډیر دا کته مشتدا اجازه درکوي بیا موجه بیسو اغی نموجا غلاڑو چونکہ کفیلی نورے حد دلے یوسف علیہ السلام رونا پاہو کفیلو کی وسرا ارلون شل پیسے رخصتے نو قرآن پاک دا بیان کی وجاء یوسف وجاء اخوت یوسف او رولل ورنا دی حضرت یوسف علیہ السلام بنیامین پدا کے نو سدی پر رولل لیتمارو دیدی پر آچی دوی غلائی اسی پل کنعان تا پل ملک تا پل گور تا ویلی رولل لما بلغو ان عزیز مصر یعطی طعام بسمنی چاہو تا دا معلوم اشوال چی عزیز مصر چکم دا آغا پو پیسو من دے خلقو تا غلا ور کئی لہذا چی پو پیسو ور کئی دا خوشا خبر دو چاہو پسٹاک ویلوی نو دا ایوالویا خبر دو چی مجتا فروق پو پیسو من دے ملاوشی زون سرائے پیسے روڑ دے فقالا کل منکر قرآن پاک فرمائی فدخلوا علیہ فعرفهم آغاورنات یوسف علیہ السلام درباری یوسف تر دخل شو فعرفهم یوسف علیہ السلام ہو پی جندر وهم له منکرون لیکن دوی دانو پی جندار وجہ بیانوی لا یعرفونه لبعد عهدهم به زکا چه دیر وقت وشوا چه ملاقات نو شوا 40 سال خو یوسف علیہ السلام کو مصر کے تیر کر یعنی 40 سال بعد چه څوک دې سره ملويږي اته د شکل چکما نقشاوي ټول بدل شي وظنهم هلاكه یہی چې یوسف علیہ السلام ورونه چې هغه دا سوچ کړو چې دا وو اوس مړوي چیتا دته بخشي چې ته یا دا ملکه دا خبره نو په سره ځان کې تللی نه
او د په سار باندې د بادشاہ تاج هو او د بادشاہ چوغې بیا چولې وي یو شاهانه لباس وو هغه دیواج نه دوی دې طرف ته سرش سوچ نه لرل چې موږ خو خرڅ کړه په غلامای وو بادشاہ سره جوړېدای شي خو یوسف علیه السلام ایک وو ارریز یو ډول الله پاک نه به دوی دې پر داوګونی کولې چې خدای امرونه ها کوئی نشول دا غلطی وی نو شو خو چې ته دوی ونه نسی په دې خبره جدي دا ورونو دی کې ورور چې د سره په راي کې داخل وو ته چې آباد مې چې دا ورونه چې کی ته مونږه بس ته چې دوی سي هغه باندې راځي او کې موږ تفصیل سره مخته بیان کړو نو دا ورونه څه وخت وته محمد لا يعرفون وظنهم هلاكه فكلموا بالعبرانيه بادشاہ حضرت یوسف علیہ السلام په عبرانی زبان کې هغه لاسو کسانو سره خبرې وکړي چې د بنځنی وړو صحیح ته فقال كالمنكر عليهم دا څه خبرې به سره شروع کړه چې پیژنې نه ما ادمکم بلادي تاسو د موږ شهر موږ ملک ته څه شیر ورسولو قالوا الميرا هغه چې موږ خو غلې دا تر وستلې موږ پیلا کو کې که حتا تسرا غلاشتا د موږ ته پاته ولګیدلا موږ وی چې موږ په هم راایو فقال لعلهم عيون لعلكم عيون بیا یوسف علیہ السلام بیا پښتنه ونګي دا څه خو نه وی چې تاسو چې دا سیاحت ولا وای چې سیاحت ولا وای دا څه نه چې تاسو یو دا یې دا ملک کا سیاحت بس سیاحت دا څه ګرځي په لا کوئی لا کومندي فقالوا معاذ الله هغه وی چې نه د الله پاکي وجا سیاحت ولا نه واخو ماست خالق وی قال فمن اين انتم یوسف علیہ السلام پوښتنه وکړي به تاسو کینتو یو دا ورته وشه قالوا من بلاد کنعان هغه وی ته چې موږ د کنعان دی الهی وی دا خپل تعارف کوي و ابونا یعقوب علیہ السلام ایموجا پلور حضرت یعقوب علیہ السلام دا نبی اللہ چې هغه د الله پاک پیغمبر دا قال وله اولاده غیرکم ایا دې توسه نه علاوه نور اخی بچیشتا قالوا نعم او هغه چې هغه موږ خو دورونه شتا دي كنا 12 موږ 12 ورونه فذهب اصغرنا هلك في البيره موږ کې ټول نه چې حکیم وړي کو آغا موږ نه چې ته وته د کیکی مرشوالا او وکانا احبنا الیه دا ورو چې و دا موږ په فلور باندې موږ ټولو کې ډیر ګرون وشقيقه او وبقي شقيقه ابل ایول سام چې موږ دې ته یو کړل آغا دې اورور چې د کیم کو کې غارق شوال دې سکا اورور فاحتبسه ليتسلى به یعقوب علیہ السلام آغا بچای زون سره یسور کړه دې پر چې زړې په تسلی انه دې هغه بلې وترافنا دی یوسف طرفنا یوسف مینا په چا باندې متوی په بنیامین باندې متوی یوسف علیہ السلام دا مجلس سره وکړه فامر بانزالهم واکرامهم بیا خپل غلامونو ته دوی نه کوي مهمان خانه ته بوزوي دوی ته کانی ته وري قسمه قسم دوی باندې شپاو کوي دوی باندې آرام وکوي دوی د ولنبي دوی د صفاشي مخستان شو مخستان وخت اوس مړی ته ورشوا داسې دسترخوانونه ویشول وې ته وایي چې څوک چې خپل کې ورونه دی هغه د مخ سره شي دا لاس کسانو خدای د تاسو د مخکې خبره کړې و چې څوک دی وینځ زمانو څوک دی وینځ زمانو څوک بلې وینځ زمانو څوک بلې شته زمانو دا د طریقې سره توسی هغه ورونه خپل کې مخ سره کښینو چې کی خپل کې ورونه یو سکانا اپلور نه ټول یو خو میاند ولا چې کی ورونه یو هغه سره مخ شو اټول سره تقسیم شول بنیا اوس اجزا تقسیم شول د او په جندل چې دا هغه دي دا هغه دي ځکه چې اصحاب ته راشي ماته یې شي
بس خبرې وسره وکړلې مهمانخانه کې دوی ډېر خوراک څو کړه څه پیسې ور بادشاہ حضرت یوسف علیہ السلام قرآن پاک بیانوی ولما جهزهم بجهازهم قال اتوني باخ لكم من ابيكم او یل حضرت یوسف علیہ السلام چې اے دے حضرت یعقوب علیہ السلام زمانو توسی چې بیا میارې دې پر ارسوي توسی چې بیا دې غالې دې پر ارسوي توسی بوخ پل زون سرا بیا هغه ورور چې توسی پرشل د ابزون سره بیا آیوي زتو زتا اتوسی دې سړی سار غنم درکاو خو یاغي بار خانه درکاو الا ترون انی اوفی الکیلا ایا توسی دانش با چې ته رکھلا توسی ون قتل انی اوفی الکیلا چې مو توسی تا پورا بورای ډکی کړی دی وې سره وانا خیر المنزلین او توسی دمو مل مستیاو قتلا توسی دمو دربار وقتال توسی خپل مخصوص کړ چې توسی باندې مې صفا جوړې و چولې بیا مې توسی تا قسمه قسم خوراکونه در مخ تکړ اے دی یعقوب علیہ السلام زمانو ایمو دا مل مستیاو سوئے ایمو دا پورا وزن تقسیم وقت سوئے لوڑ شوئی چی کلا توسی تا واپاس بیا دی غلی ضرورات پیشی بیا چی توسی ارسوسن سرم آغبل اورور بیائے وَإِن لَمْ تَأْتُونِي فَلَا كَيْلَ لَكُمْ اے دے حضرت یعقوب علیہ السلام بچوئے کدا اورور مرو نوستال فَلَا كَيْلَ لَكُمْ بیا بے توسی دی پر غلا نوی وَلَا تَقْرَبُونَ چی بیا مبالا نیز دیرو نشوئے دیکھ دا خبر سره اوری دلا او جواب ورکړه قالو سنراود عنه اباه اے بادشاہ مجھ تو مل مسجاو قتلا اتو ڈاکی بورے مو قتلے سنراود اباه مجھ بھی پلور سرا مشوراو کو وَإِنَّا لَفَائِلُونَ مجھ دا چار کونے دے پرا تیوریو دا چار مجھے کہو اوس چې دوی سره دا خبرې وکړه دوی څنګه تکړه چې سیکشنو چې دا سامان تیار شي او په اوس په دې ته وتړي بیا لوړ شي نو ته ته حکم وشي بیا تاسو وو هغه طریقې باندې خپل سامان ته وېشي وقال لفتيانه او یا حضرت یوسف علیہ السلام خپل غلامونو ته اجعلوا بضاعتهم ور وچوي آغا قیمت چی دوی زون سرار وڑاو اللتی اتو بها سمن المیرت آغا قیمت چی دوی دی غالی او خستنی دی پر اروڑاو وکانت دراہم او جلالین شریف لکلی دی دا دراہم و بعض روایاتو کی دارسی چی دوی پاونی جمع کردی لکه د خلق جلوبین خرسی دوی سره پیسی نبی خو بیا اعتبار د جلالین شریف ته ورکړه دا چې دا اول چې کوم دی دا یعنی کې اولادی الاول لان شان الدراهم ان تخفي ولا شک زکات چې دراهم چې په بورای کې چاته شاخ کې کنا بیا غنم پکې وروچای بچا ته دا شک نه وی چې ادا کې لکه چې غنم دا پیسې واپس مشتمل شي اوا بورای پنکړي دا ویلې ته وي زکای لعلهم يعرفونها اذا انقلبوا الى اهلهم دې دې پرا چې کتل شي دوی چې کلا کورو تلور شي دا غنمو ګوریر کلاو کی دوی ته هغه پیسې پکې ملاو شي متدا معلوم دي چې دمو اورونا دا د پلور مینی حاصلونه دې پرا خو مو کی ته اچوای شي لیکن دا د پیغمبر بچی دي داغلا کله نشي کوای دوی چې هغه دراهم پکور کی بیا عمومی فوراً بوتوی واپس اردرومی چی دا بدشانہ غلطی شوی دو ایونو صفحی دلتا که تبیا بیان کرا صفت بیان کرا چی دای پیغمبر بچی دی دا اغلا کل نشی گوا خدا گا پیسی زدوی دا ذکر برکاؤں چی دوی چی کورتا ورسی جی کلاوی کی او دا خو مشتا بادشاہ
غنم کوئی بیا پیسې دا لکه چې دوی غلط شوي یو بوره خلاص کړه بل بوره خلاص کړه آری وکړي خپل قیمت ورپاس پروت دوی څه کله بچ دوه ته ورسل فلما رجعوا الى ابيهم کله چې دوی خپل پلور ته واپس ورغلل قالوا يا ابانا منع منا الكيل اے ابا جانا مجھنا خود دوبارہ غلی ارکوان مانی کڑی شوی دی چه سورسی مجھا بنیامین نبی وروستا زکا چه آغی بادشاہ کی دا کمال دا چه سمرا کسان رغولی وی اغم رو شونڈا کوي او دوزلی کوئی دا سر تیری دی کرو من نواستا بیا بوتو سے غلان نبی چیتا نلیرو مصر نا علاوہ بل زوشتانا لہذا مجھے خپل ورور زور سر بیایو استسو گا وَإِنَّا لَهُ فَأَرْسِلْ مَعَنَا أَخَانَا نَقْتَلْ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ اے ابا جانا مشترا دا بنیامین تیور کا او چی مجھ اخپل کور دے پرا دے غلی بیا بندوباسو کو یہ خدا دی بلدا چے بادشاہ مشترا کرزا پوتے شوے دو دا کرزا بو ہمیں روپس کونی شی او کا مشترا بنیامین نبی بیا مجھ آغا پری دینا مجھ بدا کرزا ترنگی روپس کو ابائے یوسف علیہ السلام اغران جو غم چه واپ رکھیو ویتی قال هل آمنكم عليه الا كما امنتكم على اخيه من قبل فالله خير حافظا وهو ارحم الراحمين اے دمو بچوئے زتو سے مندی نشو کولا دا سے بوار زکا چی مو پتو سے مند مخیو زلی بوار کڑاو چی آغا دی دی مشرورور حضرت یوسف علیہ السلام اریوت کو چی سمو بے سرک کڑی دی یا خواہ متعیقی تفصیلات ندی بین کڑی بدر نبی آئیو نیش کوا خو پدا میانس کے دوی دا غنم کلاو کلاغای چی ولی دل نویتی ای قالوا یا ابانا ما نبغی حاضی بزواعتنا اے ابا جانا مجدینا نورا سغڑو حاضی زکا چی کم مال وڑا و دیدی پرا چی غنم کو پوخلو آغا مال مجھتا بادشاہ و پاسر کردہ ادی بادشاہ دی مل مستی خبرہ چونکہ آباد بین کڑے با ای مل مستی خبرہ یو طرف تا او دا دی قیمت و پسی دا بل طرف تا سمرا نیک بادشاہ دا دا کو مجھنا کی بنیامین و پاس انہی کے مجھنا بے نکی قید او مشتر بے واپاس روستوی تا کسی نا چی دا مشتر پیسے واپاس رکڑے بنیامین بو واپاس سرنگی نر گئی ابائی بیتی ای قال لن ارسلہو معاکم اے دمو بچوئی زب کلا دے سراو نستاو بنیامین حتی تعطونی موسکم من اللہ اگی وقت پوری چیتو سے دے اللہ پاک طرفنا موتا پخا وعدہ نویر وڑے اگی وقت کی وعدہ تو ستوشن چکی میں وعدہ کی دلا مجھے اتنا چی وعدہ میں دو سوک چترنگی کا طریقہ کئی سوک ستریقہ کئی سوک قساموں کی سوک سکئی ایوہ بلا خبرہ موندی تا کڑی ہوا تو ستا بدایو دا ہوئی چی منگور چی کلم روی اگی تا پدیو آواز کئی دا مسئلہ کو جو میں پریز کڑی وا چی حکیم خالق باقی جندات تکیو تا بیو دے بیگو آگی تا دا آواز کوئی چی دے سلیمان علیہ السلام پنومی مندزتو تا آواز کون چی آگی تو تا کشتائی کے زوی دیر کوال بیا تو کشتائی کی توی تا ہوئی چی زبو دے آدم اولاد تا تکلیف نرسوں بیا تا پو کشتائی کی کشن والی آسی نقشن والی یا آغا دی سلیمان علیہ السلام کا سامریوت کا کتب پی رائے وی مول یار پریش دا کدائی پو دی من دے غیب شوال ورک شوال بیا دا منگور نو دا پی رائے ہو او کا ورک نشوال بیا تو تا اجازت شی شریط اور مدی چی دا منگور بیا منوائش دا مسئلہ دیتے ہو دا وقت پھر اگی وقت کی پوچھے کلا قسام و خستا کی دار بیا بے پیغمبر علیہ السلام نو ما پکی دی دلا اے پیغمبر علیہ السلام چے ددوی چکیم قسام کوال آغا قسام چکیم ہو موسکم من اللہ پا آگے کے دے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قسم کراو بچی چی کمور دے حضرت یعقوب علیہ السلام آگوے توے
قرآن پاک دا فرمائی فلما اتوه موسکهم کلا چی آغو پا خواو وادار اڑلا او وادا داوا فلما اتوه موسکهم بقولهم باللہ رب محمد باللہ رب محمد قسم می دوی پو رب دی محمد چی آغا رست پیغمبر رون دا خود پیغمبر علیہ السلام را دیر مخ کے زمانات تیر شویلو 1600 سال مخ کے دا واقعات تیر شویلو غالباً دا سمود اس شکل چی سب واقعات شروع کولا باقی کی دا خبر مجھے کھڑے وا چی 1600 سال مخ کے دی پیغمبر علیہ السلام 1640 سال دائی دی نو آگی وقت کی قسم سرنگی ہو پوخ قسم داو چی سڑی بوئی چی مودا محمد پو رب مدی قسم می چی دا چار بزا دا سی کہو دا سی قسم آغو ٹولو بی توکڑال چی مجھ بو دا بنیامین تو تا بیاو پاس روح سلامت رستو الرسول قال اللہ علاما نقول وکیل حضرت یعقوب علیہ السلام تو فرمائے اے دنو بچوئے تو سی چلی محمد پو نبی مدی قسم اخڑا دا قسم مو ولی کبھی زبوس دن پاس تقبل بنیامین بچائے تو سے نشوی سروادات تو سے متاش خوچے دا کم قسم مسرا ہوگا دے پورا کوانی ملے اللہ پاک مو کا ساز دا میں نگہبان تا چے مدد میں دا اللہ ہوگی نوسی تی وقال یا بنی لا تدخلوا من باب واحد بچی چونکہ دول ششتا اٹھول سرنگ یوسف علیہ السلام ششتا ہو دا سے آغا دی یوسف اڑو او دی یعقوب علیہ السلام بچی ہو نوی تی بچیا چی تو سکلا مصر تا ورسی و خیال ہو کوئی چی بیوی دروازی ٹھول ننا نوزو لے اللہ تصیبکم العین دا سے نہیں چی نظیر مووئی نظیر تو نیم کو نیمہ دنیا نظیر تبکڑی دو بچیا چی بیوی دروازی ننا نوزو وما اغنی انکم او زن شدر کولا دی تو سنا بے قولی حازا کو دی قول سرا چی تو سے بیوی دروازی ننا نوزو ماں کہ اللہ خواشا بھی نظیر کو تو سے آز دے کی شاقی نبوس فرمائی یعقوب علیہ السلام اس رادہ فرمائی ان الحکم الا للہ فیصلے ڈولے اللہ پاک سے ردی دا دیبوجہ تدبیر دا دیبوجہ صرف دیزرت تسلیمی تدبیر او چا اللہ کی ما فیصلہ کری لکی جاتا کیا رہا نوزک اللہ پاک فرمائی فلما دخلوا من حیث امرهم ابوهم کلا چی دوئی مصر تدقیل شول دا سی طریقی مندی چی باقی میں طریقے ننوتن نے حکم دیتا پل پلور کڑاو اللہ پاک بیا فرمائی چی دا دی نظیر نخلو سوالی دے پرا دی یعقوب علیہ السلام سا دا کسا نوا چی کو دے ایمو پیسالے نے بچکوائی شی کو بلکہ دی یعقوب علیہ السلام کو رکی وا خبر روغلا آغای بھی دروگا نو اس دوئی بادشاہ تا بیا ننوتل او بنیامین وسراو ننچی بنیامین وسرا ننوتل بادشاہ بیا دسترخوان شروع کرا شپیٹیم کے شپای کو شروع کرا نشپیٹیم کے چکلا دسترخوان بیا ویر شوال بیا ویتا ہوئے چی سمرا تو سی چر غلی ہوئے آغاز سے لکا سرنگی چی تو سی تیر زلیر غلی ہوئے چی کم خبلا کی طرح ارونا دی آغا پو دسترخوان آمنے سامنے سرک شیل دا کو بادشاہ و پوست زوئے کی زون تا زوئے جو کراو نورک عملاو ویسرا ٹول سر تقسیم شوال بنیامین گوشی پوتے شوال بادشاہ تی داولی نکشینی تو سرا ویچے بادشاہ سب دای موجہ ورور ندا یعقوب علیہ السلام زوائے خدای موجہ ورور ندا بادشاہ تی چیچا ورور نبی بیزے اگی ورور شوا دا روح بیجی مو سر دا پسٹیج مندی مو سر مرائی ہوئی اوہ پلا کے سراؤ قتل چی دا سوا شوا دا خوئی مجھنے بیل کرا اس دوی پو میانز کے خبری سر شروع شوا دے سکی ساتھ ہو دا بنیامین کے سخاص خصوصیات تی دائی انور مشار چاکم شمعون آگیوی تے تو استفادہ ندو سی ورور یہ نشتا دا خوچے ورور یہ نو
تو سے زون سره نقش نه وال بادشاہ به زون سره کښینوي هغه زون سره کښینوال وخت کې څه مثال بس مړې سره وخړه بادشاہ دنه پښتنه کې کینا تو دا پاتشتا زيتو وروري اني انا اخوك زيتو وروري فلا تبتئس بما كانوا يعملون اې دوی په کې باندې ته دوی سره چې څه کیږي اوس په هغه باندې سره خروق نه کی خدا دوايا شي ابا می سره نه میچورو زه په اول په دې خواش ونه چې ته می بیا ولې دلې ایبت شی تاج دې په سر دا بادشاہانه لباس دې په بدن دا او قسم قسم حکمونه تو چلیږي د غنم او خزونی تو دی ټول دنیا کو ته محتاج دو اگر چې مو د غورونو ته دې پل فلور نه بل کړه وي او اې دې مورورا اتو په فراق کې سلويست کولا پورا کیږي امو والد د هغه سترګې سپری شوی دي هغه نصیب نه لري دا چې یوسف علی السلام ورته مړ نه پورن چښوال جوړو وی رغلا او بیا خپل خانه ته وړل او په هغه کې ټیک وژړل چاوت د بادشاہ چښوال دا ویلي سب کی ساتو سب چاول نه یا چې ویلي چښوال خیر بادشاہ په کمرې کې زور سره سم کړ بیا وړل مړ تک شنستل مړ سره وړل نو اوس بادشاہ چې څو وخت دوی سره دغه شپه تیر شوه سبیتا بادشاہ ته دوی ته بیا چې کوم سامان ته ویلونه هغه ته ورکړه خو سبي خپل غلامونو ته وایي تاسو چې کوم سامان دوی ته بندوي د بنیامین په چکما بورای د پاګه کې دیو جام شیش دوی هغه